د وروستۍ مظاهره په واړه بازار کې شوې. احتیاج کوونکي په سیمه کې د ناامنۍ د پیښو غم ته نه کوي. په احتیاجي لاروین کې برخوال وایي سیمه تر هغې لپاره نور زغم نه لري. ټول معلومات تر تکیږي چې دا ته راو تر حال موجودات دخل کړ وتلی دا د دغه خورې د دغه ملک خاطر مونږ دروتلی دی چې موږ داسې نه قتل کیږي په یوه نومه په بل باندې موږ خپله خوره کې امن غوري انشاءالله که ضرورت شو د باډر پر موږ پیدل مزرته ته یو کوټه خو لیا دلته کالونۍ شوله لیاکیم دروازه شوله. په افغانستان کې ترهګرۍ پر ضد جګړه کې په تیرو شلو کالو کې د پښتونخوا صوبې سوات او د هغه وخت فاټه او په ځانګړې توګه شمالي او جنوبي وزیرستان د پاکستان د پوځ او په ترهګرۍ د تورونو نورو ډلو ترمنځ د جګړې میدان جوړ شوی چې پکښې دواړو خواوو یو بل ته د زیانونو اړولو دعوې کړې دي. د واڼه پڼانۍ مظاهره کې نارضي د هر سیاسي یا غیر سیاسي ډلو پلویانو برخه اخیستې. څو ورځې وړاندې هم د جنوبي وزیرستان په اعظم ورسک سیمه کې د پښتون ژغورنې غورځنګ یا پی ټی ایم یوه لویه احتیاجي مظاهره کړې وه. په یاده مظاهره کې منظور پښتین د وزیرستان اولس ته ویلي وو چې د سوات په شان ترهګرۍ پر ضد یو شئ. نوموړي سوات ځکه یاد کړی و چې هلته ترهګرۍ پر ضد یو ډول پاڅون په ټوله پښتونخوا کې د سولې لپاره اولسي فشار زیات کړی دی. د ناامنۍ پر ضد دا احتیاجي مظاهرې فشار څومره سوا کوي؟ داسې وختونه موږ لیدل چې په دې سیمه کې ترهګرو مو وسلوالو مو فیشن وو د دې تنظیمونو، خو اوس خلک په دې خبره باندې پوه شو چې دا چې کوم تنظیمونه دي یا دغه کوم خلک دی د دې نه به ځان څنګه بچ ساتو او دا څنګه راځي او څنګه خپریږي. د ناامنۍ پر ضد د پاکستان پوځ عملیات کړي، خو دغه ترهګرۍ او جنګونو ځپلي تر اوسه د دواړو سیمو اولس د نور پاکستان په شان عادي ژوند نه تېروي. د سولې په اړه د وزیرستان او سوات مظاهره چیان دا نیوکې کې هم کوي چې د پاکستان حکومتي او شخصي تلویزیونونو په پردو د دوی مظاهرې نه ښکاري. پاکستانی میډیا زیاتره په روان سیاسي شور بحثونه او راپورټونه ورکوي، خو ولې د پاکستان په دې مطبوعاتو کې د جنګ ځپلو غږ نه ځای کیږي؟ که اخبارونه وګورې نو څونه اخبارونه چاپ کیږي په پښتنه سیمه کې، بیا میډیا که وګورو څومره زموږ پښتانه دي چې هغه د میډیا ملکیت لري، نو هغه هم نشته. بله خبره داره چې هغه وایي چې زما پکې سیټ یو سټیټ میډیا ده یو سیټ میډیا ده، د سټیټ میډیا باندې به وروستو خبرې کوو، خو سیټ میډیا خدا هغه خدا وایي چې کوم ځای نه مال دوه روپۍ میلو شي نو هلته به زه انویسټمنټ کوم. احتجاجي مظاهرې ته وینا کوونکو وویل د احتجاج او کاربندیز یوازې د ناامنۍ پر ضد دی او د دغه لارې د پاکستان ریاست ته پیغام ورکول وو چې د علاقې خلک د ناامنۍ سره مخ دي او دوی د پاکستان د عین لاندې د ریاست نه د امنیت په ځای کولو د خپلې ذمهواري پوره کولو غوښتنه کوي. عدنان بیټنۍ، ډیوه کوزه، جنوبي وزیرستان.